نوم یې الله محمد غزنفر ده افغانستان دی انډر 19 ملي لوبډلې لوبغاړی یم په ټیم کې مې رول دی فینګر بولر یا میسټري بولر ده او له خوخي بول مې کوم بول ده کرکټ خو مې اوله کې رالم پاس بالر هم نو ټینس بال کې مې پاس بالینګ کاو بیټنګ مې کاو چې اکیډمي ته کله رالم نو ما تقریبا یو میاشت پاس بالینګ اکیډمي وکړه هغه چې زه کله کوچ ولیدلم نو د ما سپین بالینګ یې ولیده ما نیټ کې بالینګ کاو نو هغه چې یوه ورځ باندې زه چینج کړم ما ویل چې ته سپین بالینګ شروع کړه نو هغه په ما اعتماد و لکه ما کیرم بال ګوګلې او بیک سپین کاو اوریک نو هغه ډېر زیات خوښ کړم نو هغه ویلې چې ته به انشاءالله فائنده کې د افغانستان خو فیوچر سټار جوړېږي نو په ځان باور ساته هغه چې ما په ځان باور وکړو او انشاءالله خپل مقصد ته راورسېږم د خوښي کرکټر خو مې اشوین ده په دې چې ادي ورلډ لیجنډ ده کوم ویریشن یا کوم په دنیا کې امریکایان کوي نو هغه ټول هغه سره دی او کوای چې وړتیا لري نو کافي کوامې د خوښ لوبغاړی مې ده او ورلډ سټار ده.